آیا کرونا ویروس موجنی او مخنیوی نشی کدی؟ کرونا ویروس دا وخت نړۍ په کومی رخته کړی؟ رسنۍ وایي چې د چین او امریکا متحده ایالاتو په ګډون تر 115 زیات هیوادونه اعلان کړي او تر 100 زیات انسانان په اخته دي او په زرګونو نورې وژلي. والله اعلم. او تاسې وینئ چې خلکو د ځان ژغورنې په پار ډېر سخت تدابیر نیولي او ماسکونه کارول کېږي. د ویروس د مخنیوي لپاره هر ځای کمپاینونه پیل شوي. په هر هیواد کې اوس مهال خلک د دې ویروس د خپرېدو څخه په اندېښنه کې دي. که راډیو، تلویزیون یا نورې ټولنیزې رسنۍ ووینئ پرته د کرونا ویروس د پیښو او وقایې څخه بله موضوع نه پکې اورېدل کېږي او نه لیدل کېږي. ګرانو مسلمانانو ورونو، دا خو زموږ ایمان دی چې مرګ خپل پر نیټه راځي. د کرونا څخه مه ډارېږئ. د کرونا د پیدا کوونکي خالق خدای جل جلاله څخه وډارېږئ. که خدای جل جلاله وغواړي تا په کرونا وژلی شي او که ونه غواړي کرونا تا نشي وژلی. او الحمدلله پر دې مو هم ایمان راوړی چې آفتونه او ناروغي راویستونکی خدای جل جلاله دی. د خدای پر لحاظ دومره هم عقیدې مه خرابوئ او خلک په تشویش کې مه اچوئ چې بیخي به نه څوک جومات ته ځي او نه به د خپل کوم مسلمان ورور سره مصافحه کوي. خو افسوس د مسلمان پر حال چې کرونا په ایران او چین کې ده او په اسلامي هیوادونو کې لستړی مشي واخله د کلیو له جماعتونو آن تر حرم شریف منفي اثرات ورسول. حال دا چې حرم شریف او ټول جماعتونه د هر رنګ عذاب او ستونزو څخه پاک د نجات مراکز دي. ای مسلمانانو، دا هغه حرم شریف دی چې پر هغه زلزله نشي راتلی. دا هغه حرم شریف دی چې دجال نشي ورداخلېدی. او دا هغه حرم شریف دی چې د قوم لوط په زمانه کې یو کس په حرم شریف ننوځي او د عذاب ډبره چې د ده نوم پر نوشته دی د باندې ساره ده. حرم شریف ته نشي داخلېدلی تر څو چې هغه کس د باندې نه وي راوتلی. نو نن به دا کرونا ورداخلېږي. او تاسې خبر هم یاست چې د نبی علیه الصلات وسلام مبارک په وخت کې چې به کله یو آفت راغلی نو خپله به نبی علیه الصلات وسلام مبارک جومات ته تلی. ای د اسلامي هیوادونو پاچاهانو، خو تاسې بیا مسلمانان له جوماته بندوئ. او بدبختانه چې تاسې په عامه کې د ویروس د خطر مرکزونه جوماتونه وګرځول. او په دې هم خبر یاست چې دا ناروغي خو لومړی په کفري هیوادونو کې پیدا شوې مراکز کفري هیوادونه دي. نن هغوی خپل مذهبي مراسم او ګرجاوې او بتخانې ونه تړلې. اسلامي حکومتونه پر ځای د دې چې اجتماعي دعاګانې وغواړي خدای جل جلاله ته په سلګو شي او بې حیایي ختمې کړي، دوی د پوزې په کڅوڼه او لاسونو ته په پلاستیک اچولو کې نجات ګوري. دا خو احتیاط نه شو. د خدای جل جلاله د کور سره دومره ظلم مه کوئ هسې نه د جومات له آزاره تر دې بدتر حالت راشي. ای د اسلامي هیوادونو پاچاهانو، پر ځای د دې چې د دې امت عقیدې ورخرابې کړئ، نن به تاسې پر نړیوالو غږ کړی وای چې دا ناحقه په افغانستان، شام، فلسطین او برما او نورو هیوادونو کې د بې وسه مسلمانانو مظلومانو وینې تویول بند کړئ. او تاسې خو پاچاهان یاست، د اولس زورور یاست. تاسې د خدای جل جلاله د کور جومات څخه څوک مه بندوئ. تاسې پر خلکو غږ وکړئ چې دا د زنا اډې وتړي، بې حیایي ختمې کړي، سینماګانې وتړي، د کنسرتونو او د رقص دانس اجازه مه ورکوئ، شراب چشل او سود خوړل او په کاروبار کې دوکه کول بند کړئ. خو تاسې دا د آفت اسباب خلاص پرېښي او جوماتونه بندوئ او د حی علی الصلات پر ځای د سولو فی رحالکم امر ورکوئ. راشي د دې زمانې د حالاتو مطابق د نبی علیه الصلاة والسلام مبارک قول وګورئ. نبی علیه الصلاة والسلام مبارک صحابه کرامو ته خپل په خطبه کې وفرمایل: ای د مهاجرینو ټولنې، چې کله په یوه قوم کې بې حیایي خپره شي نو پر هغوی طاعون، وبا او داسې نوي او رنګارنګ ناروغیانې مسلطه کېږي چې د دوی پلرونو او نیکونو یې بیخي نوم نه و اورېدلی. او په سنن ابن ماجه شریف کې دا حدیث مبارک مونږ ته لیدلی چې نبی علیه الصلاة والسلام مبارک فرمایي چې کله زناوي ناحق قتلونه زیات شي بیا خدای جل جلاله پر دې قوم باندې وبا او طاعون رانازلوي. او دغسې د ابو داود شریف روایت وګورئ چې نبی علیه الصلاة والسلام مبارک فرمایي: کوم قوم چې ګناه کوي او په دوی کې تر دوی زورور او منع کوونکي څوک وي خو منع یې نه کړي، الله جل جلاله به پر ټولو عذاب راولي. د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم مبارک دې حدیث مبارکو ته که سوچ او فکر وکړو نو پوه به شو چې کرونا د ناحق قتلونو، زنا او بې حیایي څخه پیښه وباده.
او تاسو چې نن خلک دومره د کورونا څخه ډارولي او د خدای جل جلاله د کور جماعت څخه مو بند کړي، د دې مطلب خدا شو چې خدای جل جلاله نه بلکې به ذاتي خود کورونا ویروس د انسان وژون کوي دی. نعوذ بالله، والله العظیم چې د محشر په ورځ به ستاسو څخه د حرم شریف د طواف د بندولو او د جماعتونو د بندولو پوښتنه کیږي. او په اخر کې زه د افغانستان کړیدلې اولس ته دا وایم، وایي رښتیا چې رارسیږي درواغو به کلي وران کړي. اوس که یو څوک زکام هم شي نو دا رسنۍ اوازې تر بل هېواده رسوي چې په فلاني ښار کې د کورونا ناروغان پیدا شوي. داسې هم نه ده ګرانو مسلمانانو ورونو، زه دا نه وایم چې کورونا بیخي نشته او یا یې خلک نه دي وژلي، بلکې زه دا وایم چې نبی علیه الصلاة والسلام مبارک د دې هر څه په اړه موږ ته 1400 کاله مخکې خبرداری راکړی دی او د مخنیوي لپاره یې دعاګانې او احتیاطي تدابیر راښودلي. باید چې په هغه عمل وکړو، نه جماعتونه بندول. ګرانو ورونو، احتیاطي تدابیر دا دي: اول، نبی علیه الصلاة والسلام مبارک فرمایي په داسې حالت کې باید نه هغه ښار ته څوک ولاړ شي چې وبا پکې خپره شوې ده او نه هم باید څوک ترې راووځي. دوهم، اودس کول. اودس کول یې مکمل مخنیوی کوي. ګورئ، کوم کس چې په دغه ناروغي اخته وي یا به د هغه ناروغ سره د چا لاس لګیږي او یا به د هغه د خولې ساه د بل په خوله ننوځي، پر ستوني حلق به یې پریوځي او یا به یې په پزه ننوځي. نو چې کله سړی اودس کوي نو هم لاسونه مینځي او هم خوله پریوي او پر ستوني اوبه غړغړه کوي او پزه سون کوي، نو هغه نجاست وځي. دریم، په داسې حالاتو کې استغفار ویل ډیره ګټه کوي. الله جل جلاله په قرآن پاک کې نبی علیه الصلاة والسلام مبارک ته وفرمایل: وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. الله جل جلاله بستا امته عذاب ورنکلی چې دوی استغفار وای. سلورم باید دا دعا: بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم. دا باید وویل شي. د دې دعا فایده دا ده چې څوک دا دعا سهار ووایي نو هغه ته به تر ماښامه کوم آفت او ناروغي او دغسې نو مصیبتونه رانه شي، او که یې ماښام ووایي تر سهار به د الله جل جلاله په حفاظت کې. الله جل جلاله دې د نړۍ مسلمانان ترې وساتي. آمین یا رب العالمین.